ورحمت الله وبرکاته. ملګرو نن به په دې ویډیو کې زه تاسو ته دوه اپشنان دروښیم ملګرو. یو دا اپشن به دروښیم چې موبایل ته ډایرکشن لاک څنګه ورلګوئ سي. ملګرو ډېره اسانه طریقه ده، که ته هر خواته لیکه کش کړه نو دی به ستا سره خلاصیږي. ملګرو بل به دا طریقه دروښیم چې هر څوک ستا په موبایل کار لري نو هغه به سکرین نوړاوې ورته لګوي چې دی به ورته معلومیږي چې دا خراب سوی دی یا ټچ یې مات سوی دی. ملګرو نو ډېره اسانه طریقه ده ملګرو، ویډیو تر اخره پورې وګورئ او نورو دوستان هم سره شیر کړئ. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو کوم. اول به ترې راسئ د موبایل سیټنګ ته چې راسئ ملګرو. اول به دروښیم چې تاسو موبایل ته ډایرکشن لاک څنګه ورلګوئ سي. ډایرکشن لاک ډېر اسانه دی ملګرو. اول به راسئ اسیسیبلیټیز له چې رالاست دا یو ملګرو چې دا یوه له رالاست اسیسیبلیټي چې مې خلاص کړي ملګرو زموږ سره راځي وینې ډایرکشن لاک به سمپله کلیک وکړئ ملګرو. ډایرکشن لاک چې مو کلیک وکړي نو دا اوس زموږ سره آف دی نو ته به سمپله اون کړي. اوس تی که ته زموږ سره څلور ډایرکشن راکړي دي، چار رقم څلور به خامخا پرې ډایرکشن دوه نسي کېدی، درې نسي، څلور به خامخا پرتې ورکوي. نو اول دی ورکو نو ستا سره دا ښکاره کېږي. دویم دا رقم ورکوو چې زموږ موبایل بیا خلاصو، دریم دا رقم، څلورم دا رقم. نور که مې زیات ورکول زیات هم ورکوی سي. نو ملګرو زه دا کنټینیو کوم. برته هغه به دوه ماره کې ووایم ملګرو دا مې کولی، دا به کنفرمه کړئ. چې دا مې کنفرمه کړي نو ستاسې سره دا پاسورډ ولګېدی. نو ملګرو سمپله بیا ډن کړئ چې ډن مې کړي دا اوس ستاسې سره ولګېدي. ته چې موبایل بند کړي برته خلاص کړي نو دا ستاسې دا کوډ غواړي. دا ډایرکشن لاک بندېدل غوښتل نو سمپله به راسي دا به ختم کړي ملګرو. چې دا مې ختم کړي برته ستاسې هغه دغه کنفرمه غواړي چې تا کوم وختي کوډ ورلګولی نو ته به زه هغه وختي برته کې ووم. نو چې دا مې کې وولې ملګرو دا به ستا سره برته دا کوډ ختم سي ملګرو. تی کتئ دا اوپس نو ډېره سمپله طریقه ده ملګرو. دویمه طریقه زه ته درښیم چې ته څنګه کوی سي موبایل سکرین. خلک به دا سوچ کړي یا دا خراب دی یا دا ټچ مات سوی دی ملګرو. نو ته به راسي سرچ کې به راسي ډیولپر آپشن چې مې سرچ کړي ملګرو نو دی به ستا سره خلاص سي. په موبایلانو کې که سرچ نه وي لاندې موبایل کې سیټنګ کې هم راځي. نو ډیولپر آپشن چې مې خلاص کړي ملګرو را به سي لاندې چې رالاست ملګرو راځي زموږ سره شو پوینټر لوکیشن درښیي چې ته چیرې موجود یې ملګرو. دا دې ته کتئ سي وینې ستا پوینټر دا دی وینې. نو کوم دا ښکاره کېدل غوښتی سو نو ښکاره کړي، که نه هم غوښتل نو بند بې کړي. بیا راځي شو سکرین اپډیټ دا کار کوي لکه سکرین چې مات وي نوړاوې به روان چې دی څنګه سکرین ټچ له لاس ور نو دی نوړاوې شروع سي. وینې ملګرو اوس که زه ټچ له لاس ور نوړاوې شروع سي ملګرو. اوس زه دا لاندې کوم نو زه درته کار کې کوم نو دا شروع وي ملګرو. نو ملګرو خلک به دا سوچ کړي دا مات یا چمپه سوی دی ملګرو. او کمبر ته سمېدل غوښتي نو ملګرو سمپله به راسي هغه ځګې له رالاست را به سي شو سکرین اپډیټ به بند کړي. چې دا بند کړي نو ستاسې سره به بند سي. ملګرو که مې ویډیو خوښه سوي نو نور دوستان ته هم درسره شیر کړئ. او که ته تر اوسه زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی درسره سبسکرایب یې کړئ او پر بیل آیکن باندې لازمي کلیک وکړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تر ته پورې در ورسیږي. او که بیا مې څه مسله په موبایل کې نو ته پر کمنټ پوښتنه کوی سي. نو السلام.